بسم الله الرحمن الرحیم د یو نوي ویډیو رپورټ سره زه یم سید کبیر شاه. ګرانو کتونکو خبر اتره به کوو د نن جلسې حوالې سره. جلسه وشوه، کامیابه شوه یا نه شوه، ولې ونه شوه کامیابه، په دې به خبرې کوو زموږ سینیر صحافي ساجد ټکر صاحب سره. خو د هغې نه مخکې یو څو خبرې زه کومه چې ناربازي پکې شوې ده چې چلو چلو اډیاله چلو، او دې سره سره نور څه داسې مس بیهیو شوی دی یا جلسې انتظامات ولې ټیک نو. ټکر صاحب ډیره مننه پروګرام کې تاسو موږ له ټایم راکو. ډیره مننه شاجي، او تاسو خو چې شمدید ګواه د جلسې تللی وې او ستړي شوئ، خو بهرحال دا ستاسو کار دی. نو اول خو تاسو ته سلام چې لکه جلسې غړې غړې کور کوي، او بهرحال چې کومه جلسه وه څنګه چې تاسو خبره وکړه، که د انتظام خبره کوو د جلسې، نو د پی ټي آی چې کوم روایت دی هغه یې ټیک ټاک برقرار او ژوندی وساته. په انتظامي توګه ډیره د بد انتظامۍ ښکار جلسه وه. لکه تاسو وګورئ چې چا هم زه وایم چې دا تقریرونه له نه راغلی، لکه چې تقریر شروع کېده نو څوک په دسې تلل، څوک په اخوا تلل. ښه بیا د صوبې د چیف ایگزیکټیو چې هغه د پی ټي آی صوبایي صدر هم پاتې شوی دی، الیمین ګنډاپور صاحب، هغه چې تقریر ته راپاڅېد او کومه هلړبازي شروع شوه او کومې نارې شروع شوې او ځینې خلکو بوتلې بره ویستې او چغې والې او وایي چې نه نه او لکه اډیاله چلې او دلته څه کوئ. نو زه وایم چې دوی خو الیمین ګنډاپور صاحب له یا لیډرشپ له اورېدو ته نه راغلي. دا چې د دوی مقصد څه لکه جلسه و خلک خپل لیډر واوري چې هغه به مونږ ته څه وایي، څه خبره به یې راوړي، څه اعلان به کوي، څه پویی به مونږه. ځکه چې د دې 20 سپتمبر جلسې دپاره دوی کمپین 20 ورځې وړاندې شروع کړی و. چې کله اعلان وشو د دې لپاره یو کمپین شروع، بیا مطلب چې د دې لپاره سټیټمنټس راتلل او دوی به دا وي د دوی ټول لیډرشپ چې یاره دا به یو تاریخي جلسه وي، ډېره لویه جلسه به وي. په دې به هم خبره کوو چې تاریخي وه او که نه او څومره تعداد و پکې. خو زه په دې ډېر حیران شوم چې کله دا جلسه وایند اپ کېده نو جلسې داسې چې اخیری تقریر هغې ته خلک په انتظار وي، ځکه چې هغه د پارټۍ یا د ګوند د مشر وي. او څنګه چې د پی ټي آی کم نن سبا چیرمین دی بیرسټر ګوهر صاحب چې ډېر یو شریف النفس سړی دی، هغه په پی ټي آی کې چې خبره کوي نو سړی وایي چې واورم ډېره ښکلې نه پیتولې خبره کوي. چې هغه څنګه تقریر شروع کړو شاجي، نو د نیمې نه سیوا خلک خو تلي وو او د نیمې نه هغه چې کم پاتې وو هغه پاسېدل او بس روان شو. دا دوی کم میسیج ورکول غوښتل، دوی بیا راغلي څه دپاره. نو په دغه لحاظ بله دا چې یو وزیر چې پولیس ته دا وایي چې بس دا تنبوه خوا کې خیر دی که بس خلک راځي، لکه که نه د سکیورټي چېرته لاړه. نو سکیورټي خو د پولیس خوارانو ذمواري د هغوی ولاړ دی، ته په خپل کار پیږي که نه. خو دلته دوره ښه بیا پکې زه په دې حیران شوم چې سټیج باندې بره د دوی ټاپ لیډرشپ ناست دی او خلک چې کم دی نو هغه کوشش کوي بره د دوی کارکنان ورخیږي. بیا ښه ده چې په کورسو یې رامنې کړل، هلته ورته غریبانانو کورسۍ کېښودې په هغه پوړو کې چې دوی اوس مونږ پسې رونخیږي چې دوی تقریرونه کول غوښتل که څنګه چې کارکنانو یې زړونه ډک دي که څنګه زړونه یې خو ډک دي شاجي. دلته مونږ د پېښور جلسه کې م لیدلي چې دلته کله دوی په دې رنګ روډ باندې حیات آباد فیز 3 نه غالبا چې حیات آباد ټول پلازې نه سټارټ اخیستی و په 15 اګست باندې او راتلل بالایسار ته. نو په لاره ورته خپلو کارکنانو ویل چې اډیالې ته ځو، نن مقه د هغوی ناره وه چې اډیالې ته ځو، دلته څه کوئ. نو په انتظامي توګه خو ډېره ګډه وډه جلسه وه، ډېره لکه مطلب یې چې داسې جلسې خو په کار ده چې پی ټي آی سر دا راته وایي چې زموږ د خیبر پښتونخوا وزیر اعلی الیمین ګنډاپور صاحب خاص خبره څه وه چې دا جلسه نن وشوه. په دې کې مطلب دغه خاص خبرې هغه دغه سوچ چې لکه زه به دا خاص خبره کوم زما دا چې کوم عوام دی دا به اوري، کم سپورټر دی، هغه خاص خبره مونږ ونه لرله په جلسه کې. ګډ کوېسچن شاجي. منګه هم پته مو چې ګنډاپور صاحب به څه نوې خبره کوي، خو لا بد همرغه څنګه چې د دوی روایت دی که هغه د جلسې بد انتظامي و او که هغه بیا هم هغه زړې خبرې څه نوې خبره پکې نه وه. دوه درې داسې خبرې دي چې ګنډاپور صاحب وکړې. یو دا چې عدلیې ته ووایي چې تاسو انصاف وکړئ او عمران خان هم انصاف غواړي. دویمه خبره چې هغوی مهم وکړه هغه د اپریشن حوالې سره وه چې زمونږ د پښتونخوا حکومت د اپریشن په حق کې نه دی ووې ټیک ټاک. نوره د هغوی هم هغه خبرې دي چې یاره مطلب دا د حقیقي ازادي او انصاف غواړو او ولس سره زیاتې کېږي او دا خبره وکړه چې زمونږ په دې ملک ټول نه زیات د انساني حقوقو خلاف ورزي کېږي او دی بیا ووې او ویې چې انصاف نشته او حقیقي ازادي او
حقیقي ازادي او حقیقي ازادي بس دا ټکیو او د عمران خان په حکم دا خو مونږ پوه یو چې حقیقي ازادي حقیقي د خپله معنی ده او د ازادۍ خپله معنی ده خو چې دا دواړه ټکي رایوځای شو نو د دې یو مرکب جوړ شو نو اوس مونږ نه پوهېږو چې د دې څه مطلب دی حقیقي ازادي سر زه په دې ازادۍ ستاسو خبره کټ کوم ما مخکې هم دا کوېشن په تاسو باندې کړی زه د عمران خان د رهایۍ په دې ازادۍ باندې نه پوهېږم چې آیا دا ازادي مونږ غواړو یا د عمران خان رهایي مونږ غواړو نو دا مونږ په خیبر پښتونخوا کې غواړو مونږ ځو ولې نه مونږ اډیاله ته ونیو څنګه د پی ټی آی کارکن اواز کوي بیګا لکه جلسه نن وه او پرون د شپې اوازونه شوي دي چې چلو چلو اډیاله چلو نو هلته کې ولې نه ځي د دې ښکاري داسې چې د دوی لیډرشپ نه د دوی دا کارکن زیات پیږي په قیصه دوی زیات پوهه دی دا ځکه نن سټیج ته خطو کوشش هم کوم ځکه نن دا کارکونو مطلب لکه بس روټین جوړ کړی د تلو راتلو هغه فیډ اپ شوی دی په بالایسار کې پرېښې نه و په 26 نومبر یې په ډي چوک کې پرېښې نه و مطلب ځکه هغوی وایي چې یاره مطلب تاسو څه کوئ لکه هغوی خو ګوره دوی قیصه جوړه کړي چې د عمران خان په نوم جلسه عمران خان په نوم ووټ دی دوی ووټ د چا په نوم اخیستی دی د عمران خان خلک عمران خان باندې مین دي ټیک ټاک نن هم الیکشنو که موږ دا منو عمران خان له خلک ووټ ورکوي که نن دا څوک راغلي دي په دې کې به زیاتره داسې چې هغوی به خپلې پیسې لګولي ټیک ته اگر چې ایم او ام پی ایز ګاډي ماډي دغه کړي خو بهرحال دا د سیاسي خلکو کار دی کوي په دې موږ ډېر نه رانیسو خو زیاتره ګوره جنون هغه خلک چې هغوی یو خوب راوړي لکه یوه مور مې پکې ولیده چې کوواټ نه راغلې وه او هغې به یې زه د عمران خان دپاره راغلی یم او د نورو ته چې کومې خیرې او ارزان او بد وینو لکه هغه د اورېدو نه دي چې مونږ راځو او څه نه کېږي لکه دوی دا خوب هم ورکړی چې عمران خان روباسو خو دلته خپله کرسۍ هم مهمه ده نو صرف وخت تیری اوس لکه دا جلسه په پېښور کې دوی څه پیغام ورکه موږ خو هغه پیغام هم ونرېدو جي شاجي مونږ پیغام ونرېد که نه یو خو د هغوی د لاسه چې هغه تقریر ونرېده چې څه وې او هغه غریب هم خپل لکه الیمین ګنډاپور صاحب مونږ وینن خو به کم از کم لکه یو غنټه تقریر کوي یاره چې 15 منټه کو سو تقریر وکړو بس قصه ختمه شوه که نه یا که د دې نه یو منټ نیم سیوا ځکه چې بیا پې مونږ هم ډېر نه پوهېدو نه بس اخره کې ویل اجتماعي دعا به وشي اجتماعي دعا به وشي که نه ښه نن ګنډاپور صاحب مخکې تقریر وکړو د هغه نه پس علي محمد خان صاحب و بیا دا نور لیډرشپ و که نه څه پکې میلمانه راغلي ترتیب ټول ګډوډ ترتیب او نو بهرحال دا خو د دوی خپله خوښه ده خو زه په دې نه پوهېږم ستاسو دا خبره چې لکه دوی څه میسج ورکه په پښتونخوا کې د پی ټی آی حکومت دی دلته اکثریت دی نو په پېښور کې تاسو یا لکه د 10 لاکو جلسو کې نو لکه اسلام آباد ته خو په هغې څه ګورې شاجي څه ټینشن نه جوړېږي که دوی وایي چې موږ به پیل ته څه ټینشن شهباز شریف ته جوړ کړو یا لکه دوی چې وایي د دې نه به ډېر میسج ځي او لکه وفاق الرټ دی او لکه تاسو میسج به ځي که نه چې جلسه شروع او خلک واپسي کول خلک واپسي کول ډېر ښه بالکل دا میسج هم تلی شي بله شاجي خلک څوره دا ډېر مهم سوال دی تاسو خو ویم دوی دعوې کړی وي دا به تاریخي جلسه وي په لکونو خلک په راځي دې میدان کې د مۍ میاشت وه روژه وه د نن نه 3 کاله مخکې چې د عمران خان خلاف عدم اعتماد راغلی و هغه چې راووت او جلسه یې وکړه نو یو جلسه وه یو ډېره لویه جلسه وه ډېر خلک راغلي وو ټیک ته نن د دوی حکومت دی هر څه شته عمران خان په جیل کې دی نن موږ د دې جلسې حال ولید لکه دوی خو به وایي چې په لکونو خلک وو خو ما یو صحافي اورېده آزاد نه د پی ټی آی طرف کوي نه د بلې پارټۍ طرف کوي هغه وایي چې بس 10,000 12,000 خلک وو ساباله به نور هم رپورټونه راشي خدای دې وکړي چې ډېرې چې 50,000 یو لاکي خو که دا رښتیا چې لکه یو صحافي لګیا و هغه وایي چې یاره 10,000 خلک دي الله دې وکړي چې دوی په خپل تحریک کې کامیاب شو خو ټکر صاحب زه آخرنی سوال تاسو له راځم لکه مقصد څه دغه جلسې مونږ ګورو نه د عوامو پرای پوهېږو عوام هم ځي راځي کارکون مطلب حکومتي چارواکي هم ځي راځي خو نه پوهېږو نه په عوامو پوهېږو نه په کارکونو پوهېږو نه په حکومتي چارواکو پوهېږو حالات بل طرف ته روان دي چې څه به کېږي جي دوی په یو بل هم نه پوهېږي دا ځکه خو کارکون دوی جلسه پېښور کې جوړه کړي هغوی ورته لاندې نوي ځای چې اډیالې ته ځو نو خپل منځ کې کنفیوز دي ښه تاسو بیا سیاسي سړی سیاسي خبره کوي جنید اکبر صاحب چې دوی صوبایي صدر دی وایي د عمران خان دپاره د خلکو لاسونه هم کټ کوو یو خبره بیا وی ډېره مهمه خبره وکړه چې که په مونږ کې څوک داسې چې هغه د عمران خان وفادار نه وي او بې وفایي کوي نو وایي ځمکه به پرې تنګه کم
نو دا مې زمین تنگ کرونګا دا مونږ د انډیا په فلمونو کې اورو کنه. او بل خبر هغه هم دا وکړه چې اپریشن نه منو. اوس چې دا څوک کوي سوال بیا زمونږ دا دی جلسې چاته کوله مقصد یې څه. تاسو ډېره مهمه پوښتنه وکړه چې د جلسې یو مقصد یو پیغامي د دې خو نه پیغام خو نه لکه زه تل یم زه پوه نه شوم چې وشوه نو څه وشوه نن زه په خپله پوه نه شوم چې څه سړی په سینما کې یو فلم هم ګوري نو یو ټیک اوی یو مقصد یې که نه چې یاره څه د دې میسیج یا څه. نو د جلسې ډېر ګوره جلسې دلته د کالاباغ خلاف شوي دي د هغې به یو کلیر کټ سټریټیجي وه او د هغې به یو پیغام او یو میسیج به یو مقصد به د دوی جلسې نه پیږو. دوی خو وایي چې دا د عمران خان د ازادۍ دپاره خو دا جلسې خو د عمران خان د ازادۍ دپاره مونږ نه یینو نه د هغه په ازادۍ کې څه رول لوبولی شي. لکه خلک یې راغوښتي وو څه میلمانه د پنجاب څه د سند یو ځای بل ځای نه راغلي وو هغوی دپاره انتظامات شوي وو. زه ښه د لیده کاته پکې ټکر صاحب چې تاسو د ټکر یې مثال در کوم مردان ټکر یې تاسو تغبې او زه تاسو ګیر په لنډي کوتل کې کما نو تاسو بچی یا تاسو نور خلک ستاسو کم مینوال هغه په ټکر کې چغې وهي که نه چې دلته نه راځي نو ماته دلته څه تکلیف ته چې هغلته چغې وهي ګوډه لکه هېڅ تکلیف نه راځي. دا ستاسو خبره صحیح ده. عمران خان په اډیاله کې دی پکار ده چې دوی د هغې دپاره ښه لیګل فایټ وکړي ټیک ټاک سیاسي فایټ د دوی لیډرشپ ذموار دی. ګوره کارکن د دوی د هغې ته سلام راځي په ګرمۍ کې راځي په یخنۍ کې راځي. د پی ټی آی کارکن کار څنګه دی خلک به ته ګیلې هم کوي زموږ هم ته ګیلې شته دی چې لکه مطلب په کار د دوی شعور ولري ځکه چې ډېر زیات دي ماشاءالله زیاتره یوت ته دوی سره دی نو دوی ډېر څه کولی شي خو په دوی کې هغه سوچ سمجھ پکار دی. بل دا تقسیم در تقسیم دی په دوی کې هغه ډلې یا ګروپ بندې دا یو بل ته په زړونو کې پاک نه دي نو چې یو بل ته اخلاص نشته نو د دوی هغه برکت نه راځي هغه فایده دوی ته نه رارسي. نو ستاسو خبره چې عمران خان هغه په اډیاله کې دی او جلسې دوی دلته کوي او دلته وایي چې د اواز اډیالې ته ورسوي ښه نو اډیالې ته اواز ورسېده نو لکه سپې نه اډیالې ته به اواز څنګه راځي چغې به وهي دېسي نه په بلوټوث یې رسو. ډېره مننه ټکر صاحب اگر کې دا خبره په خندا ختمو چې لکه ما خو ویل چې ما پکې نور څه ونه کته خو صرف مې پکې دا وکړه چې تورې کپړې مې وې نو هغه تورو کپړو نه مې چې کوم دی د خاورو د لاسه کپړو رنګ هم چینج شوی مخ لاس مې ووینځل بل چې کور کې خو مې کم از کم واپسې کې وپېژني. تاسو ته شاجي سلام چې ستاسو کیمرمینان تاسو ځئ او خلکو ته ولس ته دغه فوټیج را رسوئ او هغوی جلسې تقریرونه ګوري. ډیره مننه ټکر صاحب چې تاسو موږ سره ګټور خبرې شریک کړې. ګرانو کتونکو دا نن د جلسې هغه ټول صورتحال کوم چې موږ تاسو ته مخې ته کېښودو. موږ په چا باندې نیوکه نه کوو چې یاره جلسه د چا کامیابه شوه یا چا ناکامیابه شوه. دا هر څه چې کوم دی نو موږ وایو که نه چې اختر پټ میړه نه دی نو هغه هر څه د سکرین په دغه کې چې کوم دی تاسو ته مخې ته راځي نو هغه ټول هر څه زموږ کتونکو وکته چې نن څه وشوه او کم کارکنانو کم ناربازیو کا داغي څه غوښتنې وي څوک پکې واپس لاړه څوک به راتله بس یو چا خبره سسته بازار لګېدلی او بازار ګرم و. نو دا زموږ نانې پروګرام در بل پروګرام پورې مال او زما ټیم لره کې اجازت د لوی الله په امان.